متحده عربي امارات کې چې ډېر پښتانه ځوانان کار روزګار کوي دوی کې د سوات غریزي سیمې سره تعلق لرونکي یو تکړه ځوان شاهروم خان هم دی څوک چې په کال 2008 کې یو ته راغلی او اوس په یو پوهنتون کې آی ټي ایډمن منیجر دی. شاهروم خان بیو ویډیو ته په یو کې مکتب لپاره د ټیکنالوژي استعمال باره کې وایي چې کومه ټیکنالوژي ما دلته امپلیمنٹ کړې دي نو زه به دا نه یم چې هغه ټیکنالوژي پاکستان کې نشته، بالکل شته، خو څه سکلز پکار دي او څه انیشیټیوز پکار دي، څه پلان یا څه سټریټجي پکار ده. موږ چې کوم دلته ټیکنالوژي په ډیسټنس لرنینګ، بلندډ لرنینګ یا آنلاین پروګرامونو کې لګو، سیم هغه ټیکنالوژي په کلاود سرویسز کې اویلیبل ده، هغه په مایکروسافټ کې اویلیبل ده، هغه په ګوګل کې اویلیبل ده، هغه په امازون کې اویلیبل ده، نورم پرایویټ کلاودز کې هغه سرویسز شته. خو دا هغه لپاره صرف ټیلنټډ کسان پکار دي. الحمدلله زموږ پاکستان کې شته سکلفل ټیلنټډ کسان شته، خو پلیټ فارم مته نشته. دلته موږ ته پلیټ فارم ملو شوی دی. د پلیټ فارم په بیس باندې موږ هر قسم ټیکنالوژي ټیسټ کولی شو، ډپلای کولی شو، هغه یوز کولی شو او مختلف سټوډنټس ته او کمیونټي ته تی فایده ورکولی شي. شاهروم خان زیاتوي چې د پاکستان تعلیمي بجټ کې دننه معیاري آنلاین نظام جوړېدی شي. کم ټیکنالوژیز چې موږ دلته ډپلای کوو نو د هغې بجټ دونه های نه دی، خو د هغې دپاره سکلز، انفارمیشن او پلان پکار دی او دا پلان سکلز انفارمیشن که پاکستان کې کریټ جوړ کړي شي کني نو التم ډپلای کېدی شي، ځکه چې ایجوکیشن دی د ایجوکیشن ټیکنالوژي سونه په ورډ کې دی دا آلموست 75%، 60 او 50% فری ویجی. نو هغه بجټ شور دی د پاکستان سره اویلیبل دی چې او که ګورنمنت لیول باندې دا ټیکنالوژیز امپلیمنٹ شي نو پرایویټ ادارې ته هم فایده وچتولی شي. اگزامپل لکه LMS سیستم دی، یو LMS سیستم دی ګورنمنت اف KPK والا ولګي دغه لپاره ایجوکیشن ډپارټمنټ لپاره، نو ټول سکولز چې کوم دی هغه په پلیټ فارم باندې راتلی شي، ټول سکول چې کوم دی هغه پلیټ فارم یوز کولی شي. نوموړي وایي که چېرې پاکستان کې د آنلاین کلاسونو او امتحان لپاره ټیکنالوژي استعمال په معیاري توګه وکارولی شي نو په نقل د زیاتې نمبرو اخیستو مخنیوی کېدی شي. بالکل جی، آنلاین کلاسز چې کم دي نو دا دی کې چې په دې ته صحیح پلیټ فارم نه وي جوړ شي کني نو بیا دی کې چیټینګ هم کېدی شي، چیټینګ هم کېدی شي او پکې مطلب د هر قسم چې دی نو ایشوز کریټ کېدی شي. او چې کله یو پلیټ فارم ورته پراپرلی جوړ شي نو هلته بیا هېڅ قسم پاسبلیټي نشته لکه موږ دلته یو کې یا نور کنټریز کې باقاعده موږ سیکیور ایگزام سیستم استعمالوو چې کله دوی ایگزام ته کینو د هغو سکرین هم موږ ته ښکاري او په کیمره باندې هغه سټوډنټس هم موږ ته ښکاري. که داسې قسم امپلیمنټیشن پاکستان کې وشي ډیر ایزي دی، هېڅ څه دې دپاره لکه راکټ ساینس نشته، بالکل لکه یو څو سټیپه دي چې هغه ډپلای شي او یو څو سولوشن دي چې هغه انټیګریټډ شي نو بالکل پاسبل دی چې داسې قسم ایشوز چې دي هغه کنټرول کو په ایجوکیشن کې او خلکو ته هغه مطلب دی لاره ورنکړو چې هغه مطلب د ایجوکیشن یو غلط پلیټ فارم باندې زده کړي یا مطلب د های ګریډ والي او هغه دونه کوالیفاید نه وي نو بالکل دا پاسبل دی. شاهروم خان چې د خپل کار دپاره ستایل شوی او ډېرې جایزې هم ورته ملو شوي وایي که چېرې پاکستان کې په حکومتي کچه داسې نظام جوړ کړی شي نو حکومت ډېر په اسانه په پرایویټ مکتبونو او پوهنتونونو نظر ساتلی شي تر څه چې به د پاکستان تعلیمي نظام ښه والي طرف ته روان شي او په آنلاین سبق او په نقل د زیات نمبرو اخیستو نیوکو مخنیوی به وکړي شي. عرفان بهادر، وایس اف امریکا، ډیوه، UAE.